د النور مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان 40مه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 40 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پورا رحم لرونکی. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. دا یو صورت دی چې موږ دا نازل کړی دی او دا موږ فرض کړی دی او په دې کې موږ روښانه لارښوونې نازلې کړي دي. ښایي چې تاسو درس واخلئ. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. زناکار ښځه زناکار نارینه له دواړو نه هر یو 100 دورې ووهئ او پر دوی باندې د زړه احساس دی د الله د دین په باب په تاسې کې نه راپارېږي که تاسې پر الله تعالی او د آخرت په ورځ باندې ایمان لرئ او هغو ته د سزا ورکولو په وخت کې د مؤمنانو یوه ډله موجوده وي. الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. زناکار د نکاح نه کوي مګر له زناکار سره یا له مشرک سره او له زناکار سره د نکاح نه کوي مګر زناکار یا مشرک او دا حرام کړی شوی ده پر مؤمنانو. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. او څوک چې په پاکلمونو ښځو باندې تور ولګوي بیا د خپل تور د ثبوت په خاطر 4 شاهدان تیر نه کړي هغوی 80 دورې ووهئ او د هغوی شاهدي هیڅکله مه منئ او هغوی په خپله فاسقان. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. پرته له هغو خلکو څخه چې له دې حرکت نه وروسته توبه وباسي او ځان اصلاح کړي چې الله هرومرو د هغو په حق کې بخښونکی او رحم لرونکی دی. والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين. او کوم کسان چې په خپل میرمنو باندې تور لګوي او له هغو سره په خپل د هغو له خپل ځان نه پرته بل کوم شاهد نه وي نو له هغو نه د یو تن شاهدي دا وي چې هغه 4 ځله په الله باندې په قسم خوړلو سره شاهدي وایي چې هغه په خپل تور ویلو کې ریښتونه یې. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. او 5م ځل ووایي چې پر هغه باندې د الله لعنت وي که هغه په خپل تور ویلو کې دروغجن وي. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. او له ښځې نه د سزا مخنیوی په دې ډول سره کېدی شي چې هغه 4 ځله په الله باندې په قسم خوړلو سره شاهدي ووهي چې
دغه سړی یعنی د هغې میړه په خپل تور ویلو کې دروغجن دی او په پنځم ځل کې ووایي چې پر هغې باندې د الله غضب وي که هغه یعنی د هغې میړه په خپل تور ویلو کې ریښتونی وي. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. که پر تاسو خلکو د الله فضل او د هغه رحم نه وای او دا خبره نه وای چې الله خورا ښه پام لرونکی او د حکمت خاوند دی نو پر میرمنو باندې د تور ویلو موضوع به تاسو په لوی کړکېچ کې غورځولي وي. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. کوم کسانو چې دغه بهتان جوړ کړی دی هغوی ستاسې له منځ څخه یوه ډله ده. دغه پیښه د ځان په باب شر مه ګڼئ بلکې دا هم ستاسې لپاره خیر دی. چا چې په دې کې هر څومره برخه واخیستله هغه هموغومره ګناه راغونډه کړې ده او چا چې د دې مسؤلیت لویه برخه په غاړه واخیستله د هغه لپاره خو لوی عذاب دی. لا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. په کوم وخت کې چې تاسو هغه اورېدلي وو په همغه وخت کې مؤمنانو نارینه او مؤمنو ښځو خود په خپله ولې ښه ګمان نه کړ او یې نه ویل چې دا ښکاره بهتان دی. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. هغوی د خپل تور د اثبات لپاره څلور شاهدان ولې رانوستل اوس چې هغوی شاهدان نه راولي د الله په نزد هم هغوی دروغجن دي. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. که پر تاسو باندې په دنیا او آخرت کې د الله فضل او رحم او مهرباني نه وای نو په کوم خبرو کې چې تاسو غورځېدلي وي د هغو په مجازات کې به لوی عذاب درته رسېدلی. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. لږ ځیر شئ په هغه وخت کې تاسو څنګه سخته غلطي کوله چې کله ستاسو له یوې ژبې نه بلې ژبې دغه دروغ پرله پسې نقل کول او تاسو په خپل خلوص سره هغه څه ویل چې د هغه په باب تاسو څه علم نه درلود. تاسو دا یو عادي خبره ګڼله په داسې حال کې دا د الله په نزد ډیره لویه خبره وه. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. ولی تاسو د دې په اورېدلو سره ونه ویل چې له موږ سره دغسې خبره له خولې څخه راویستل نه ښایي. سبحان الله دا خو یو لوی بهتان دی. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. الله تاسو ته نصیحت کوي چې په آینده کې هیڅکله داسې حرکت ونه کړئ که تاسو مؤمنان یې. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. الله تاسو ته روښانه هدایات درکوي او هغه پوه او حکمت لرونکی دی. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. کوم کسان چې غواړي چې د مؤمنانو په ډله کې فحشا خوره کړي هغوی په دنیا او آخرت کې د دردناک عذاب وړ دي
الله پوهیږي او تاسې نه پوهیږي. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. که پر تاسې باندې د الله مهرباني او د هغه رحم او کرم نه وای او دا خبره نه وای چې الله ډیر زیات مهربان رحم لرونکی دی، نو دغه شی به چې اوس ستاسې په منځ کې خور کړی شوی وو، ډیرې ناوړې نتیجې به یې منځته راوړي. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. اے مؤمنانو، د شیطان پر نقش قدم یعنی پلون مزي، هر څوک چې په هغه پسې لاړ شي نو هغه خو به هغه ته د فحشا او بدۍ امر وکړي. که پر تاسې باندې د الله مهرباني او رحم او کرم نه وای نو له تاسې څخه هیڅ یو نشو تزکیه کېدی، خو د الله چې هر چاته خوښه شي تزکیه کوي او الله اوریدونکی او پوهیدونکی. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. لتاسنه چې کوم کسان د مالی وس او قدرت خاوندان دي، هغوی د دې خبرې قسم نه کوي چې له خپلو خپلوانو مسکینانو د خدای د لارې مهاجرینو سره مرسته ونه کړي. هغوی باید معاف کړی شي او ورڅخه تېرېدنه وشي. آیا تاسې نه غواړئ چې الله تاسې ته بښنه وکړي؟ او د الله صفت دا دی چې هغه بښونکی مهربان دی. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. کوم کسان چې پر پاکلمنو ناخبره مؤمنو ښځو باندې تورونه ټپي، پر هغو باندې په دنیا او آخرت کې لعنت وکړی شو او د هغو لپاره لوی عذاب. يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. هغوی د هغه ورځ نه هیروي چې کله د هغو خپل ژبې او د هغو خپل لاسونه پښې به د هغو په کړو شاهدي ووایي. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. په هغه ورځ به الله تعالی هغه بدله هغو ته بشپړ کړي چې هغوی مستحق دي او ورته څرګنده بشي چې یوازې الله حق دی د رښتیا او رښتیا ښوونکی. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. ناپاکي ښځې د ناپاکو نارینهو لپاره دي او ناپاکه نارینه د ناپاکو ښځو لپاره. پاکې ښځې د پاکو نارینهو لپاره دي او پاک نارینه د پاکو ښځو لپاره. د دوی لمن له هغو خبرو څخه پاکه ده چې جوړونکي یې غوټه کوي. د دوی لپاره بښنه ده او ښه روزي. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. اے مؤمنانو، له خپلو کورونو څخه پرته نورو کورونو ته تر هغه پورې مننه نوځئ تر څو چې رضایت ترلاسه نه کړئ او پر کورنۍ باندې سلام وانه چوئ. دا کړن لاره ستاسو لپاره ډیره ښه ده. هیله ده چې تاسې به دې ته پاملرنه وکړئ.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم، وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم، والله بما تعملون عليم. نو که هلته مو څوک نه میندل نو مننه وځئ تر څو چې تاسو ته اجازه ونشي، او که تاسو ته وویل شي چې بیرته وګرځئ نو بیرته لاړ شئ. دا ستاسو لپاره ډیره پاکه کړنداره ده، او تاسو چې څه کوئ الله ورباندې ښه پوهیږي. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. البته ستاسو لپاره په دې کې څه بات نشته چې داسې کورونو ته ننوځئ چې د چا د هستوګنې ځای نه وي، او په هغه کې ستاسو د ګټې یا کار څه شی وي. تاسو چې څه ښکاره کوئ او څه چې پټوئ په ټولو باندې الله خبر دی. قل المؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. ای پیغمبره، مؤمنانو نارینه‌وو ته ووایه چې خپل نظر تر کنټرول لاندې وساتي او د خپلو شرمځایونو ساتنه وکړي. دا د هغو لپاره ډیره پاکه کړنداره ده. هغوی چې څه کوي الله پرې خبرېږي. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. او ای پیغمبره، مؤمنو ښځو ته ووایه چې خپل سترګې تر کنټرول لاندې وساتي او د خپلو شرمځایونو ساتنه وکړي، او خپله ځان جوړونه او سینګار دې نه ښکاره کوي پرته له هغه چې په خپله څرګند شي، او پر خپلو سینو دې د خپلو پوړونو پلونه واچوي. هغوی د خپله ځان جوړونه سینګار نه ښکاره کوي مګر د دې خلکو په وړاندې میړونه، پلرونه، د میړه پلرونه، خپل زامن، د میړونو زامن یعنی بونځیان، ورونه، وریرونه، خوریونه، د خپل تبع ښځې یعنی مسلمانې، خپل مملوک، خپل هغه لاسلاندې نارینه چې څه بل شان غرض نه لري، او هغه ماشومان چې لا تر اوسه پورې د ښځو له پټو خبرو سره آشنا شوي نه وي، یعنی په هغو کې جنسي غریزې نه وي راژوندۍ شوي. هغوی د پر ځمکه باندې په زوره پښو وهلو سره په داسې شان تګ نه کوي چې د هغو د پټ کړي سینګار خلکو ته معلومات وشي. ای مؤمنانو، تاسې ټول په ګډه سره الله ته توبه وباسئ. هیله ده چې بری در په برخه شي. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله
والله واسع عليم. له تاسې نه چې کوم کسان مجرد وي او ستاسې له وینځو او غلامانو څخه چې څوک نیکان وي د هغو نکاح وکړئ. که هغوی بېوزلي وي نو الله به په خپل مهربانۍ سره هغوی شتمن کړي. الله ښه پراختیا راوستونکی او د علم څښتن دی. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. او څوک چې د نکاح موقع ونه مومي هغوی باید پاکلمني غوره کړي تر دې پورې چې الله په خپلې پیرزوینې سره هغوی شتمن کړي. او ستاسې له غلامانو او ویندو څخه چې کوم کسان د عوض ورکولو په بدل کې د ازادۍ غوښتنه وکړي نو له هغو سره د مکاتبې عقد وکړئ که تاسې ته معلومه وي چې په هغو کې خیر شته او هغو ته له هغه مال څخه ورکړئ چې الله تاسې ته درکړی دی او خپل وینځه د خپل دنیوي ګټو لپاره فاحشه‌توب ته مه اړباسئ کله چې هغوی په خپله د پاکلمنۍ ژوند تېرولو غواړي. او څوک چې هغوی اړباسي نو له دې اړویستنې څخه وروسته الله د هغو لپاره بخښونکی مهربان دی. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. مونږ تاسو ته روښانه لارښوونکي آیاتونه درلیږلي دي او مونږ تاسو ته د هغو ملتونو د عبرت وړ مثالونه هم وړاندې کړي دي چې له تاسو نه پخوا تېر شوي دي او مونږ هغه نصیحتونه کړي دي چې متقیانو ته کیږي. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله د اسمانونو او ځمکې نور دی. په کائناتو کې د هغه د نور مثال داسې دی چې لکه په یو تاقشه کې دیوه بله شوې وي. دیوه په یوه ښیښه کې وي. ښیښه داسې وي لکه د مرغلرې غوندې ځلانده ستوری او هغه ډیوه د زیتون د یوې داسې بختورې ونې له تیلو څخه بله شوې وي چې نه ختیځه وي نه لویدیځه چې د هغې تیل خود په خپله بلیږي که اور ورته ونه رسیږي هم دغه ډول د رڼا د پاسه رڼا یعنې د زیاتېدو ټول عوامل راغونډ شوي وي. د الله چې هر چا ته خوښه شي د خپل نور په لوري ورته لارښوونه کوي. هغه په مثالونو سره خلک په خبره پوهوي. هغه له هر شي نه ښه خبر دی. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة
المؤتفكات يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار د هغه د رڼا خواته لارمینډونکي په هغو کورونو کې موندل کېږي چې الله د هغو د لوړولو او په هغو کې د خپل نوم د یادولو حکم کړی دی. په هغو کې سهار او ماښام داسې خلک د هغه پاکي بیانوي چې سوداګري او راکړه ورکړه هغوی د الله له یاد نه د لمانځلو ادا کولو او د زکات له ورکولو څخه نه غافل کوي. هغوی له هغې ورځې څخه ویریږي چې په هغې کې به د زړونو د راوړېدلو او د سترګو د رډو ختلو وار راشي. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. وهغه دا هر څه د دې لپاره کوي تر څو چې الله د هغو د ډیرو غوره عملونو مکافات ورکړي او لا زیاتې په خپلې لورینې سره سرلوړي کړي. الله به حساب ورکړه کوي هغه چاته چې خوښ شي. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. د دې پر خلاف کوم کسان چې کافر شول د هغو د عملونو مثال داسې دی لکه چې په وچه دښته کې سراب ځلیدونکې شګې چې تږي پرې د اوبو ګمان کړی و خو کله چې ورغی نو هیڅ یې ونه میندل بلکې هلته الله موجود وموند چې هغه ته د هغه پوره بشپړ حساب ورکړ او الله ژر حساب اخیستونکی. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. یا خود هغې مثال داسې دی لکه په یو ژور سمندر کې تیاره چې د پاسه یوه څپه خوره شوې ده د هغې د پاسه یو بله څپه او د هغې د پاسه وریځ په تیاره باندې تیاره مسلطه ده. که انسان خپل لاس وباسي نو هغه هم نشي لیدلی. چاته چې الله رڼا ونه بخي د هغه لپاره بیا هیڅ رڼا نشته. تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. آیتن نویني چې په پاکۍ سره الله ستایي ټول هغه مخلوقات چې په اسمانونو او ځمکه کې دي او هغه الوتونکي چې په وزرونو غوړولو سره الوزي هر یو د خپل منځه او سنا ستاینې کړنلاره پیژني او دوی ټول چې څه کوي الله ورڅخه خبرېږي. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. د اسمانونو او ځمکې پاچاهي یوازې د الله لپاره ده او د همغه لوري ته د ټولو ورګرځېدل دي. ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. آیتن نویني چې الله وریځ ورو خوځوي بیا د هغې ټوټې سره یو ځای کوي بیا د هغې پر راغونډولو سره یوه درنده وریځ تشکیلوي
بیا ته ویني چې د هغې له پوښ نه د باران څاڅکي راڅڅېږي او هغه له اسمانه د هغو غرونو په برکت چې په هغه کې هسک ولاړ دي ګلۍ وروي نو چاته یې چې خوښه شي په هغې سره زیان اړوي او چاته یې چې خوښه شي له هغې نه یې ژغوري د هغې د برق برېښنا سترګې برېښوي يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار همغه شپې ورځې اړوي رااړوي په دې کې د سترګور یعنی د بصیرت د خاوندانو لپاره یو درس دی والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير او الله هر ساکخ له یو ډول اوبو څخه شته کړ یعنی پیدا کړ نو څوک په ګیړه خوېږي څوک په دوه پښو او څوک په څلورو پښو باندې تک وي د هغه چې څه خوښه وي پیدا کوي هغه د هر څه وس لري لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم موږ روښانه حقیقت ښوونکي آیتونه نازل کړي دي وړاندې د سمې سیخې لارې لوري ته لارښوونه چې د الله چاته خوښه شي کوي ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين دوی وایي چې موږ پر الله او پیغمبر باندې ایمان راوړی دی او موږ اطاعت منلی دی خو له دین او وروسته له دوی څخه یوه ډله له اطاعت نه مخ اړوي دغسې خلک هېڅکله مؤمنان نه دي وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون کله چې د الله او د پیغمبر لوري ته بلل کېږي تر څو چې پیغمبر د دوی خپل منځي دعوا فیصله کړي نو له دوی نه یوه ډله په څنګ کېږي وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين البته که حق د دوی په جانب وي نو پیغمبر ته د امر منونکو په بڼه مراجعه کوي أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون د دوی په زړونو کې د منافقت ناروغي ده یا په شک کې لوېدلي دي یا هغوی له دې څخه ویریږي چې الله او د هغه پیغمبر به پر هغو ظلم وکړي اصلي خبره دا ده چې ظالمان خو په خپله هم دوی دي إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون د مؤمنانو کار خود دا دی چې کله د خدای او پیغمبر لوري ته وبلل شي تر څو چې پیغمبر د هغو شخړه فیصله کړي نو هغوی وایي چې موږ واورېدله او مو منله همدغه راز خلک د بري او نجات موندونکي دي ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون او هماغه کسان بریالي دي چې د الله او د هغه د پیغمبر امر ومني او له الله نه وویریږي او د هغه له نافرمانۍ څخه ډډه وکړي وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون
دغه منافقان خلق د الله په نوم په کلکو قسمونو کولو سره وایي چې که ته دوی ته د جهاد امر وکړي دوی به د هغه لپاره ووځي. دوی ته ووایه قسم مه کوئ، ستاسې د امر مننې حال څرګند دی، ستاسې له کړو وړو څخه الله ناخبره نه دی. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. ووایا د الله د امر منونکي او د پیغمبر د فرمان تابع اوسئ، خو که تاسې مخ واړوئ نو ښه وپوهیږئ چې پیغمبر ته چې کومه فریضه ورلغاړې شوې ده د هغې مسؤل هغه دی، او پر تاسې چې د کومې فریضې پیټه ایښودل شوی دی د هغې مسؤل تاسې یې. که د هغه اطاعت وکړئ نو په خپله به سمه لار ومومئ، که نه نو د پیغمبر مسؤلیت خو له دې پورته نور څه نه دی چې په څرګنده روښانه توګه حکم ورسوي، یعنې ابلاغ یې کړي. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. الله لتاسې نه د هغو کسانو سره چې ایمان راوړي او ښه عملونه وکړي وعده کړې ده چې هغوی په ځمکه کې هماغه شان خلیفګانو ګرځوي لکه چې له هغو نه مخکې تیر شوي خلک یې ګرځولي وو. د هغو لپاره به د هغو هغه دین په محکمو بنسټونو ودروي چې هغه الله تعالی د هغو لپاره خوښ کړی دی، او د هغو د ویرې اوسنی حالت به په امن بدل کړي. هغوی د زما بندګي کوي او له ما سره دې څوک نه شریکوي، او څوک چې له دې وروسته کفر غوره کړي نو همداسې کسان فاسقان دي. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لمونځ قایم کړئ، زکات ورکړئ او د پیغمبر اطاعت وکړئ، هیله ده چې پر تاسې رحم وکړی شي. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. کوم کسان چې کافر دي د هغو په باب په دې غلط انګیرنه کې مه اوسئ چې هغوی به په ځمکه کې الله بې وسې کړي. د هغو هستوګنځی دوزخ دی او هغه ډیر ناکاره هستوګنځی دی. يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم 3 مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. ای مؤمنانو، لازم ده چې ستاسې غلامان او ستاسې هغه ماشومان چې لا تر اوسه پورې د پوهې سن ته نه دي رسېدلي په 3 وختونو کې د اجازې په اخیستلو سره تاسې ته راځي. د سهار له لمانځه نه مخکې او غرمه چې کله تاسې جامې باسئ او د ماسخوتن له لمانځه نه وروسته، دا 3 وختونه ستاسې لپاره د ستر وختونه دي. له دغو پرته که هغوی به اجازې راشي نو نه پر تاسې څه ګناه شته نه پر هغو. ستاسې یو بل ته بیا راتګ وي. په دې ډول الله ستاسې لپاره د خپلو ویناوو څرګندونه کوي او هغه د پوهې او حکمت څښتن. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم
وليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. او کله چې ستاسو ماشومان د پوهې سن ته ورسیږي نو باید هماغسې د اجازې په اخیستلو راشي لکه څنګه چې د هغو مشران اجازه اخلي. په دغه راز الله خپل آیاتونه تاسو ته روښانوي او هغه د پوهې او حکمت څښتن دی. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم. او په کومه ښځه باندې چې ځواني تیره ناستې وي یعنې د لوړ عمر خاوندانې د نکاح لمنې نه وي که هغوی خپل پړونه یې کېږدي نو پر هغو څه وبال نشته په دې شرط چې د ډول او سینګار څرګندونکي نه وي. سره له دې که هغوی هم پتمني غوره کړي نو د هغو په حق کې ښه ده. الله هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. هیڅ باک نشته که کوم روند یا ګوډ یا ناروغ د چا له کور نه خواړه وخوري او نه پر تاسې په دې کې څه باک شته چې له خپلو کورونو څخه خوراک وکړئ یا د خپل پلار نیکه له کورونو څخه یا د خپل مور او نیا له کورونو څخه یا د خپلو ورونو له کورونو څخه یا د خپلو خویندو له کورونو څخه یا د خپلو ترونو له کورونو یا د خپلو ترایندو له کورونو یا د خپلو ماماګانو له کورونو یا د خپلو توړیو له کورونو څخه یا له هغو کورونو څخه چې د هغو کلیګانې ستاسې په لاس کې وي یا د خپلو دوستانو له کورونو څخه د دې هم څه باک نشته چې تاسې په ګډه سره یو ځای خواړه وخورئ یا بیل بیل. البته کله چې کورونو ته ننوځئ نو خپلو کسانو ته سلام اچوئ. د خیر دعا د الله له لوري ټاکل شوې ډیره برکتناکه او پاکه سوتره. په دغه ډول الله تعالی تاسې ته آیاتونه بیانوي هیله ده چې تاسې له پوهې او ادراک نه کار واخلئ. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. ریښتونی مؤمنان همغه دي چې الله او د هغه پیغمبر د زړه له کومې ومني او کله چې د کومې ټولنیزې چارې په وخت کې له پیغمبر سره وینو له هغه څخه له اجازې اخیستلو پرته دې نه ځي. کوم کسان چې له تا نه اجازه غواړي همغوی د الله او د پیغمبر منونکي دي. نو کله چې هغوی د خپل کوم کار دپاره اجازه وغواړي نو چاته چې دې خوښه شي اجازه ورکړه
او د دغسې خلکو په حق کې له الله نه د بخښنې غوښتنه وکړه. الله په باوري توګه بخښونکی خورا مهربان ده. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. اے مسلمانانو، په خپل منځ کې د پیغمبر بلل لکه ستاسو خپل منځو کې یو بل بلنې غوندې مګنئ. الله په تاسو کې هغه خلک ښه پیژني چې یو بل ته ځانونه پناه کوي او غلي غوندې په پټه وځي. د پیغمبر له حکم څخه سرغړونکي باید وویریږي چې په کومه فتنه کې اخته نشي یا دردناک عذاب پرې رانشي. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. خبردار اوسئ په اسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د الله دي. تاسو چې په هر تګلاره یاست الله ور باندې پوهیږي. په کومه ورځ چې خلک د هغه لوري ته ور وګرځول شي هغه به هغو ته وروښيي چې هغوی څه کړي راغلي دي. هغه په هر څه عالم دی. صدق الله العظيم. الله ستر رښتیا ویونکی